د میرمنو او نجونو د وضعیت په اړه د افغانستان د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون له کمیشنر شبنم صالحی سره خبرې کوم چې د ښځو د ملاتړ څنګه مسؤلیت لري. میرمن صالحی له جاکارتا نه پروګرام سره ملګری شوې ده. میرمن صالحی سلام، پروګرام ته په خیر راغلی. اندونیزیا ته ستاسو د سفر هدف څه دی؟ د سولې او بیا پخلاینې په موضوع کې افغانان له اندونیزیایي میرمن څخه څه زده کړه کولی شي؟ سلامونه دوست تاسو ته او ستاسو ټولو درنو لیدونکو ته. زموږ د اساسي د سفر هدف دا و چې د اندونیزیا هیواد د ولسمشر معاون داسې یو پروګرام ونیوی چې د افغان میرمنو یو سفر اندونیزیا ته ترتیب شي، او په دې اساس پر سره به د افغان میرمنې د اندونیزیایي میرمنو له تجربو نه زده کړه وکړي. تاسو پوهیږئ چې په اندونیزیا کې تر څو کلو له مخه پورې جګړه وه، او دا چې څنګه ښځو وکولی شي دغه جګړه پای ته ورسوي، او څنګه د بیا په ټولنه کې مدغم شوي، د دې پروسې دپاره د معمولا د دې پروګرام هدف دا چې دا ګروپ د افغان میرمن په دوو برخو ویشل شوی دی. یو هغه میرمنې چې د جنګ قربانیان دي، او هغه میرمنې چې دوی په دولتي د دندې لري او دوی د سولې لپاره کار کوي. نو په دې اساس سره اساسي هدف یې دا و چې وکولی شي د دې میرمنو ته د اندونیزیایي میرمنو تجربې شریکې شي، او هغه لاسته راوړنې چې اندونیزیایي میرمنې په دې لاره کې لري له افغان میرمنو سره شریک شي. راځئ چې له جاکارتا نه بیرته کابل ته وګرځو. ولسمشر غني د میرمنو د نظامي شورا د جوړېدو سپارښتنه کړې ده. دغه شورا د ستونزو په هوارولو کې څه مرسته کولی شي؟ او ستاسو په نظر په افغانستان کې میرمنې په خاص ډول پوځیانې له کومو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي؟ د بشر د حقوقو خپلواک کمیسیون تیر کال یوه سروې کړې وه. زموږ کلنی رپورټ هم آماده ده او خپور شوی نه. دې رپورټ کې موږ اساسا د ښځو پر وضعیت باندې په امنیتي سکتور کې ډېر زیات توجه کړې ده. د دې سروې په اساس هغه موندنې چې زموږ ښوولې، دې موندنو موږ ته ښودلې وه چې متاسفانه 50% ښځې په امنیتي سکتور کې ځورول شوي دي. په یو ډول نه یو ډول، که هغه لفظي تاوتریخوالی ده یا هغه جنسي تاوتریخوالی خواله د اقتصادي ته، په یو نړ ډول 50% ښځې په امنیتي سکتور کې ځورول شوي دي. او له بلې خوا که تاسې راسئ، معمولا زموږ هغه میرمن چې تاوتریخوالي قربانیان دي، هغه د پولیسو له کړنو ډېر شکایت درلود. وخت چې کوم میرمن راله، اول خو بیا هغه نارینه پولیس ته خپل وضعیت نه سوی بیانولی، بیا کې به ورته بیان کړو. معمولا امنیتي چارواکو دغه میرمن چې تاوتریخوالي خپله یو قرباني وه، د یو مجرم په سترګه ورته کتل کېدو. معمولا ډېری وخت تاوتریخوالي حتی په د پولیسو په حوزو کې په تحقیقات جریان کې له دوی سره کېدو. نو په دغه اساس سره زما په اند د داسې یو شورا رامنځته کېدل به هم د هغو میرمنو لپاره چې دوی په امنیتي سکتور کې کار کوي، د هغو دپاره، د هغو د ځایګي د حفظ دپاره، د هغو د لا پراختیا دپاره، او هم هغه میرمنې چې دوی له تاوتریخوالي سره مخ دي، او دوی ځي د جرم د کشف په مرحله کې، او دا خو په امنیتي او دفاعي ارګانونو کې د ښځو ستونزې شوې. د زورواکانو او غیر قانوني وسلوالو لخوا د نجونو د نکاح کولو په اړه هر کله شکایت کېږي. سږ کال تاسو سره څو شکایتونه ثبت شوي دي، او په دې اړه مو مشخصا څه کړي دي؟ تقریبا سخ کال په اوو لومړنیو میاشتو کې چې موږ تېره اونۍ د خپل راپور او مشانی راپور خپور کړو، د افغانستان په سر اثر کې زموږ په تفاتر کې حدودا 30 شکایات د جبري ودونو ثبت شوي وو، چې معمولا په دې جبري ودونو کې ډېری د زورواکو لخوا وو. موږ کمیسیون هغه خپله کړنلاره چې لري، چې هغه د شکایتو ثبتول دي، د هغو دپاره غوښتنه ده، او خلکو ته عامه پوهاوی ورکول دي، او هغه د قربانیانو د حقوقو د نقض بېرته احاده ده. په دې لاره کې موږ تل هلې ځلې کړي دي. یوه ښه نمونه یې مثلا داسې ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي قانون تصویب شو، د وبخښئ نافذ شو. په دې قانون کې جبري ودونه هغه ته جزا وټاکل شوه. دا د کمیسیون په هڅو په اساس باندې وو. اوس هم هغه څوک چې راځي شکایت کوي، کمیسیون نیاغوښتنه او نظارت د هغو د قضیو تر آخري مورده پورې کوي. میرمن صالحی، ډېره زیاته مننه. په جاکارتا کې تاسو ته ښه سفر غواړم. په خیر اوسئ. مننه ډېر زیات.